تاسو ته زوم په دمل کې چې کوم وبار راغلی دا کرونا نومي تاسو ته زوم دا خاص ته چې دا د کورونا روسي نه لکه دې دغه کې لکه د کورونا کم روزي دا یو نه بل ته ډیر په اسانۍ لګي یو بل نه یو پنځه فوټ کې فاصله کې وسیدي.